کله چې هم تاسو نه موبایل واخلی هغه ډیر زیات تیز وي سلونی مطلب او خو چې کله پغه موبایل باندې وخت تیر شي لغونی زور شي هغه ډیر زیات سلو شي دې تیزولو ستری کرا تاسو نن یو داس طریقې هم چې تاسو هغه پالو کې تاسو موبایل واپس تنی په شانت شي اکسې تیز بوي ټول نو به تاسو با لیسټور ترا شي لیسټور کې تاسو ته دی رائټ سایډ ته آئیکن ښکاری په دې باندې به کلیک کړئ په دې په تاسو ته مینیج ایپ ان دا لومبه دی کلیک کړلی په دې باندې تاسو کلیک کړئ په دې کې تاسو مینیج وو هاي په مینیج کې دا انسټال دی کلیک انسټال باندې به کلیک کړئ او په دې کې ناٹ انسټال دی باندې به کلیک کړئ په دې کې تاسو دا ټول ایپونه رالل چې تاسو انسټال کړی دي او دوباره ان انسټال کړی دي خو دا بیا هم تاسو په سټوریج کې پراتی دي یہ ٹول بن بتا سا سی ٹک مارک لگا بھائی اور برا دا ڈیلیٹ بٹن دے دے بن بہ کلک کئی سنگتا اس دا ریموو کئی تاس موبائل واپس اکس تیس چیز